لکه غوټۍ چې د انار خاندي هی ملګرو دغسې مې یار خاندي ملګرو دغسې مې یار خاندي پوی بشي لا پوی نه ده نادانه ده اسې لیونۍ دا په ما ګرانه ده پوی بشي لا پوی نه ده نادانه ده اسې لیونۍ دا په ما ګرانه ده ډېره خوشحالي خانه ده بیا رانه هېرېږي کله کله غم راکوه تل چې مې یادېږي زما زړګی چې پې ډاډه دی څومره ښکلی دی دغه زما د اشنا کلی دی خوا کې شنه فصلونه زانګې ما لیدلی دی دغه زما د اشنا کلی دی راشه په زلفو کې کتار کنن ښایسته ګلونه که بل تحفه کې که زما ګلونه السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو عزتمندو اورېدونکو نن که زه درته بیا وایم چې ډېره خوشحالي ورځ ده او بختوره ورځ ده ځکه چې بختور سړی یم او بختور په دې یم چې مېلمانه د بختور راځي یو داسې دروند خوږ مېلمه راغلی دی ورسره بل ملګری هم دی د هغه خبرې اترې به هم کوو خو دا ستاسو په وړاندې چې کوم شخصیت ناست دی نو دا د پښتو موسیقۍ د دویم دور ډېر لوی نوم دی او د دې دا کورنۍ چې دا د زمانو راسې د دې فن دغه خدمت چې دی نو دا ډېر په اخلاص باندې کوي نوم خدای پاک ورکړی دی هم دی له هم د دې د کورنۍ نورو هنرمندانو له چې په هغې کې د دې مشر ورور معین علي هم شامل دی بهار علي استاد راغلی دی بهار علي استاد هر کلی درته وایم زما طرف نه ګرانو کتونکو السلام علیکم زه ډېر خوشحاله یم د هغې صاحب حجرې ته راغلی یم او ډېر زیات خوشحاله یم دا خپله قدرمن سړی دی خوږ سړی دی د فنکارانو ډېر قدر کوي ځکه موږ په مینې باندې راغلي یو خپل کلي نه انګون له ښایسته راغلی موږ کلی انګو کې دی او هغې صاحب ته کور ته راغلي یو او ډېر موږ خوشحاله یو یوازې تاسو نه یې خوشحاله زه هم ډېر خوشحاله یم د کتونکي اورېدونکي به هم ډېر خوشحاله شي چې د انګونه یو سړی راځي ستاسو اندازه ولګوئ د انګونه یو سړی راځي ډاک بیسود ته ډاک بیسود په نوښار ضلع کې په شراټ روډ باندې جي ټي روډ سره د لوی جرنیلي روډ سره شیر شاه سوری روډ سره 2 کیلومتره کې پروت دی دا ډېره لوی او ډېره ګران هم ده خو مینه بندیزونه نه مني بهار علي استاد ستاسو مرکه خو موږ مخکې ورده کې ورکړې وه تاسو په فن او په دې باندې خبرې اترې شوي دي نن سبا د فن څه پوزیشن دی دا راته وایئ یاره جي ښه ده خو بنیادي شی نه دی لکه څومره خوند مخکې نو ګانو کوي موږ خوري کوله که نه او د ورځې رسل مو کول او ځکه ښه راغلي تاسو به ریهرسل کولی نه ریهرسل مو چې د ورځې ریهرسل مو کولو اوس خو جي بس ګپ شپ دی بس یو پلک سره غانا ریکارډ کیږي کمپیوټر باندې ساز هم جوړ شي او आवाज هم او د چا چې आवाज نه وي کنه غایم پکې ویل شي نو البته پکې کمپیوټر جوړي خدا خو جن شو کنه ځکه خدا د موږ سره د سلو کال سندري دی په ریډیو کې موږ هغه خلک خوخی د سیده جی زه خوري شي جی خو زما بنیادی غرض دا چې تاسو په کوټ کې اوسې ډیره مېرم په کوټ کې دا پروګرامونه وی کنه هیڅ تاسو زرا کېږي جی ها جی ارجه تاسو نه زما ما چې یار په خپل اردن کې نه وی کنه ها جی دا چې تاسو نه خیره ها بس دلته تاسو مستاج ما چې یو خوري ما شعر النبي خسنګر دی شاعر علي جی شاعر علي ما سره غلم دی او مشکل نه میږي ما وراره نگار نه میږي رباب وي ما سره په ریډیو کې سو غانو کې هغه ولې دي کشور نه میږي خورشید نه میږي دوبه کې جی دا چې مګروپ ولا خال دي په کوار کې جی موین علي تاسو مشهور مرادي بخي یو کال کې جو وفات شوی دی یو کال کې وفات شوی دی ډیره خوږه غاړه خدای پاک ور کړی و قدم روانو دي مخکې आवाज خدای پاک ور کړی او الله دې هغه مو بخي او خو لکه دا فن تاسو ژوندې ساتلی دی جی بالکل جی بیا ساتو ان شاء الله دا موږ په خپل مورنګ ورکو چې مواسه کار کوو کنه جی چې خبرې بم کو لګي خو زه به د نسل لګي غوښتنې کوم خبره به موین علي سازو شو ساسو مشرور کنه او داغه زوی مشي داسې یو کلام لګوندې یو هغه استي وته تاسو وایي چې هغه راته زمزمه کې بیا به دې اوریدونکو ته وغږول یاره جی هغه شند نشو ویلې موین علي خو ډېر خوب پڅ گزارا له خیر وکم هغه یو د تاسو مورکی وایي کسه جی مورکی هغه جی आवाज کې مورکی وا زه به جوړم څه راته وایي چې هغه غزل دی تاسو جو اورئ لکه غوټۍ چې د انار خاندي هی
ملګرو دغسې مې یار خاندي ملګرو دغسې مې یار خاندي لکه غوټۍ چې د انار خاندي هی ملګرو دغسې مې یار خاندي ملګرو دغسې مې یار خاندي لکه غوټۍ چې د انار خاندي هی ملګرو دغسې مې یار خاندي ملګرو دغسې مې یار خاندي ډیره مننه ستاسو مهرباني ماشاءالله د بجی ورور نه دی که د هغه غونډه نه دی خو د هغه نه کم هم نه دی مهرباني جی مشر ورور ورور مو جی الله دې وبخي وفات شي دغه په کورونه کې فن شته راځي بچی نه کوي جی نه کوي بچی ته شوق لري فن سره نو د خپل اوازونه دي خدا فن نه کوي بس بالکل نه کوي نو ولې نه کوي وجه څه ده شوق خبره دی شوق هغه چې راغی د دوبۍ نه یو کیسټ ډک کړو بالکل جی او پاغي کې شاعري د ابرار وا غږ زویل خپل خیبرار جی شاعري مې نه خپل وا شاعري خپل وا بګه بچی ور کړو ابرار کسر کې دا پورا بچو سره مینه و بچی څه کوي یلا جلد سن ګوران دی اسلام آباد کې سب بینک هوټل کې دی خپل کاروبار کوي دا سیدا تا خو د مونلوی سره یو غزل په خپل خوخه د اوریدونکو ته ابو ته زمزمه کو زیو پرمیش کوم دا یو غزل د ما ډیر زیات خوخو دا نو چې پوی بشیلا پوی نه ده پوی بشیلا پوی نه ده نادان ده اصیلې ونه ده په ما ګرانه ده پوی بشیلا پوی نه ده نادان ده اصیلې ونه ده په ما ګرانه ده زه په دیدن پسې لیواله یم زه په دیدن پسې لیواله یم دا زما په مینا دا زما په مینا بدګمانه ده اصیلې ونه ده په ما ګرانه ده وی بشلا پن د نادان ده اصلې ونه د ما ګران ده مینلوی ساز ډیر خفنکار او الله دې سره د خاور وبخي او هغه دغه برکت دې پاک دې په بچو ها راځو تاسو فن بلو دا ریډیو کې تاسو د غزلو یا د سندرو د نغمو شمیره بسونی درته یاد ده راځي زیات دي بچپن او جیمول څه پوره کړه راځي د 200 پوره غانو جیماوي 200 پوره غزل سټیشن کې اعظم جی غانې کړی یو سټیشن کې یو لومبه کوم ویلی و مصطفی خان خاطر غزل او ډیره خوشحالي خانه ده بیا نه هیریږي دا مې ویلو دا دې لومبه ویلی و جی یو جدو غانې کړو شان خل نه میدو جی هم نه سینیرو هغه جز ورک شوی غانې نه کوي قسم دو غانې ویلی وړا وړا به تو خن په مینا خستا جنانه ولې ماراوري بالکل دام شتا لومبه چې تا کوم ویلی وکنه زم کاغه لګوي نو به به کتون کو ریدونکو توغو ډیره خوشحالي خانه ده بیا نه هیریږي کلا کلا غم را کوتل چې مې یادېږي زه د یم لوګی پټي دی نشي رانه شمې زه د یم لوګی پټي دی نشي رانه شمې خدای ګودر رڼا په تیارو کې ښه ښکارېږي کلا کلا غم را کوتل چې مې یادېږي ډیره خوشحالي خانه ده بیا نه هیریږي کلا کلا غم را کوتل چې مې یادېږي ډیر په زړه پورې دا اورېدونکي باریانې دا کتونکي چې د بهار علي استاد په اواز کې خواړو څه فرق نه دی راغلی ها یو بل تپوس کوم خفه کېږي خو نه تاسو چې هسې عام ژوند کې خبرې کوئ که نه لکه زر زر غوندې کوئ او چې کله غزل ته او سندرې ته شي بیا دا زمونږ د هدایت الله استاد کې هم دا کار و هغه به چې خبرې کولې نو زر در به یې کولې او چې کله به میت ته کېناستو بیا به تیرفې جوړ شو ما ماشي بچپن کې خستاګانې کوو ورکوټه وجو ورکوټه مې ما د ګلاب رګم غني یاد فلمي یو الګه کې یو کله سمنا جوړته ای البته مې پروګرام کو ثابت د نظر وانه داخله باندې پلاش تیر شي جواب باندې چې هغه چې مله جواب درنه شي لکه ګرانه خبره زنه شم کولای او غانه خې ویلې شم او غانه دا ګلاب رګم نه کوم سندره یاد کړی و راته ډېر
فکر دنیا غانې ګل اورګم یو داسې یو مدیدار غوندې خیر چې ته ما یاد کړی وی کرته وي زما زړګی چې په ډاډه دې څومره ښکلی دی دغه زما د اشنا کلی دی خوا کې شنه فصلونه زانګې ما لیدلی دی دغه زما د اشنا کلی دی دا خړ کورونه په ما ګران دي د پاکې مینې مې رازدان دي په دغه سیمه مې اواز د مینې تلی دی دغه زما د اشنا کلی دی زما زړګی چې په ډاډه دې څومره ښکلی دی دغه زما د اشنا کلی دی کمال خبره خو دا وه چې تا ته د ګلنار بیګم سندرې خوښه وه ډېر عمله د چا دي خوښه سندرې اوري میوزیک اوري ریډیو اوري جی مونږ هلکه کې لوی عالمان دي جی وخوه جی ښه نه موسیقي خو هر څوک اوري ښه لکه تا شروع دا غزینه وکړه ډومبې دې غزل وي جی بالکل دغه غزل دې وي ډېره خوشحالي خلنه او بیا هغه سټیشن کې به تاسو نو ریکارډینګ کړي هیرا چې بچپن کال نه ستور ورته وازي هلته مې کړي دا ها او دا لکه یو بل قدر ته یاد وي صبر وکړه صبر خلک تیراوای کې تیریږي او لخ تلاړ زه پرې خو د منجاله ما درځي دغه لګ زما کنه تلاړ زه پرې خو دم تخکلای پخکلو کې زما د پارته تخکلای پخکلو کې زما د پارته هو او زما د پارته دا نور خکولی بسکم که دنیا مال راضی دا نور خکولی بسکم که دنیا مال راضی تاسو په خپل طبیعت وایي خو زه چې یو فرمایش نه زه کوم دا د سبحان تصور یو کلام تاسو ویل او جی ویل یم کو جدا جی قیامتونه او تر نه نه شوی خلک استای تو هم خیر دی استای دا ته وایي په ما تیر شو قیامتونه تر نغلی په ما تیر شو قیامتونه تر نغلی هنګمې د محشرونه تر نغلی هنګمې د محشرونه تر نغلی په ما تیر شو قیامتونه تر نغلی په ما تیر شو قیامتونه تر نغلی هنګمې د محشرونه تر نغلی هنګمې د محشرونه تر نغلی بهرلی استاد زاره ته وایي چې تاسو خو کلهم اصناف ویلي دي که نه لکه تاسو دا څومره غزلې او څومره سندرې دا ټول څیزونه تاسو ویلي دي جی جی چېرته ټپې مو کړي دي جی شته جی مې څومره کیسټې ټپو والا دی جی د ټپو رسیول کې جی او ها چې ته کوم فنکار سره مو یو ځای کړي دي ټپې جی مو والا کې قبل جان مې قسم کړي شمال مې قبل جان سره او جی شمال سره او جی او ګلابان خټک نه میدو ها او نو که د دوه ټپو غوښتنه زه وکړم هو انشل او دوه ټپې راته وکړه یا قربان جانان دومره په ما ګرانې نو چې ته روان زه د شمارم قدمونه و جانان دومره ښایسته نه او زار شمه په مخ ښایسته یې چې مین در باندې یمه ستا یو سندره وه چې څه وخت کې ما د ریډیو کې د ټلیفون کال پروګرام کولو جی جی نو هغې کې به د دې فرمایشونه ډېر زیات راتله چې راشه په زلفو کې کتار کا نن ښایسته ګلونه دا شاعري د چا ده خپله شاعري دی او دا طرز مجي مجبین یاد کړی و مجبین خدای وخت ما ډېره خوښوه جي اواز یې ما ډېر خوښو طرز د هغې نه یاد کړی جي یو فارسي طرز خو ویلی و ها یا ما یاد کړو نه جي بیا هم له پښتو ټکي راوستو خطر ستا خپلو په دې کې د ساجان خو درته نه یادېږي یاره چې یادېږي څه څومره شوي ټول دی جي تاج محمد خو په طبله نه نه جي هغه نه و امین که سنو مې اوس هغه د بل هغه وله خورکسیر شمه ربابي و او ولا مریض سره اوس کیبورډ له مسافر و دا کسان سره و ډېر د دې تا د دې د سازونه ډېر زه بیا هغه ګومه خو زه وایم چې یو اسی یو انتری راته ووایه راشه په زلفو کې کتار کنن ښایسته ګلونه کبل تحفه کې کا زما ګلونه کبل تحفه کې کا زما ګلونه راشه په زلفو کې کتار کنن ښایسته ګلونه کبل تحفه کې کا زما ګلونه
قبول توفه کې کا زما ګلونه ته چې ښایسته یې ګلې نو خوشحالېږم زه په تا نازېږم زه په فرضو یعنې درکوم درته لیلا ګلونه قبول توفه کې کا زما ګلونه قبول توفه کې کا زما ګلونه ته چې ښایسته یې ګلې نو خوشحالېږم زه په تا نازېږم زه په فرضو یعنې درکوم درته لیلا ګلونه قبول توفه کې کا زما ګلونه یو ستاسو یو غزل ویلی و چې دا د چا دی ملنګ دی پکیر دی کشکول مې ټولوی دی دا چې مصري دی جی مصري دا چې ما په سینار کې یاد دی کړی پسې بل ورته موږ سره ریډیو کې وته په پروګرام دی نو په هغې کې ششتي ګل وایي چې یاره پرون په ریډیو باندې سندره اورېده چې ملنګ دی پکیر دی خیر مې ټولول دغه نه دی خبره دی نه لکه تا سره هغه لکه په ټوکړو باندې اوس ژوند تېروي دا اوس هغه زمانه نه ده چې تا سره به راشه په جونګړه کې د جونګړو منګړو زمانه اوس بوله بنګله جوړوي داسې دی او هسې بدل شوي د دي دغې وختونه فرمایش درنه کوم دا چې مصري دی مصري دی دا. ها په ملنګانو او نظر وکړه په ملنګانو او نظر وکړه ستا لیونی مینې ملنګ به پکې وینا چې ته وې راسره ملنګ دې وې فقیر دې وې کچکول مې ګرځولې چې ته وې راسره د کلي په کوڅو کې مې خیرونه ټولولې چې ته وې راسره بهرني استازدار ته وایي په خپله د ټولو نه کم یو صنف ډېر زیات خوښ دی لکه غزل ته خو ګوره هرپانې مولی که نه ټپې تا کړي دي برغیزې تا ویلي دي او ستا چې دی نو د وطن د مینې سندرې موږ سره ډېر نو په خپله کم غزل خوښ دی غزل دی خوښ دی په ریډیو کې د کومو فنکارانو سره برغیزې ویلي دي راجي مجبني سم ویلي خدای دې وبخي اشاره په سم ویلي انور خیال سم ویلي ګلزار علم سم ویلي دي وجیر حسین امیدو یې سم ویلي دي کشور سلطان ای سره دې څه ویلي او جی یو ترنم جی ملي جی او ملي دی ویلي وي او جی ما بډره کته کو کشور نه زب جی خلک مخکې صفول مو جی تاسو تخلول مو صفول وي یو خبره صفول مو صفول مو تو یو ډیره چې کده منه خزوا جی سر الله خزوا ها دا خیال محمد استاد یا هدایت الله استاد یا دغه والی دې سره چې ته په یو ځای باندې سمېله چې پروګرام کړو ټي وي باندې پروګرام او ویډیو باندې د وسنر خلمت سوي د لخرماوي و چې بچپن کې مې پروګرام کړو سن 82 کې رزمک ته جوړو خلمت سب سره سکلو زور کوټه مې مده نوې نوې غانې کړې غانا بيزي کوټ نه بوتله ما بس خیال خپل راغلو کوټه جیو بيزي بوتله هم یا دا نور نه خواني سره مشي شوانه کړي سره شوانه کړي دي سازو دي طرفونو ته ډېر مشهور سندرغاړي شیر عالم او قسمت خان او دم ساز دا چې بنو لکه غړو جی دمو نو بنو طرف ته بنو غړو دا چې نو خطه دی جی په دې کوټ سیمه کې نور کم داسې هنرمند سره جی خبر ګل نه مې ما نسینرو ګلاب ګل او خبر ګل موږ سره شته خبر ګل وفات شوی ورکو جی خبر ګل وفات شوی دی یو کال کېږي نه کرا اښته تل ولته وفات شو وخت سره وجی او جو ګلاب ژوندې دی ګلاب ګل یره دا ګلاب ګل خو راوله چې چې به راځي دا سره د سورلي استاد ابدارولم ګلاب ګل بدن سره راوله په سامان ډول کې بیا ما ټي وي ته بوتلو ولته بالکل یو ځای سره راځانه میدو دا یو سندره موږ سره ریډیو کې ډیره مشهور ده لږ شبلتون او غوږ د پښتون غاړي دا واړو کنه د نور واړو چې دا غي سر ماسترز نمونه به ته وشته خو زمانه هیر شو یاره ورکه مشتر کټا مشتر جی دا مرجان بالکل چې د زمانه کې وږي د جمانه سینیرو دا دا کوم زیو دا چې تیراله کې دا خبر ګل جی به بکوار تر لګور مو مزي ورتي حالت موږ سره ریډیو کې ورکه ماستر ولال مرجان دا سندري موږ سره شته عجیب بخین کا سندري موږ سره شته دا چې دا اوس یو د خپل خوخي یو فرمایش کوم چې دا تاریخ خسته کول دی ویل دي چې دا څه ژوندون دی او جدا چې جدا د خپل جانا نه یم کنه دا وجي مرګي راشه په دې ژوند باندې ستومانه نه دا چا دی د صاحب شاه صابر ناجي انیب دا حنیف کیس وا حنیف کیس ډیر ما سملو شو د اوچتي پای شاعر دی د سوات والله پاک دې زمونږه موږ به ته خوږ داداوي ابراهیم شبنم صاحب دی الله پاک وبخي امين نو چلته بلاړو نو کیف صاحب بلته خامخا موجودو خدا غزل زما ډیر زیات خوښ دی زم چې دا راته لګوندې زمزمه کې دا څه ژوندون دی چې جدا د خپل جانان شومه دا څه ژوندون دی چې جدا د
خپل جانان شومه مرګیه راشه په دې ژوند باندې ستومانه شومه مرګیه راشه په دې ژوند باندې ستومانه شومه داسې ژوندون دی چې جدا د خپل جانانه شومه هسې مې ستا د معصوم حسنه ګیلې کولې هسې مې ستا د معصوم حسنه ګیلې کولې چې سوچ مې وکړو ګیلمن د خپل ځانه شومه چې سوچ مې وکړو ګیلمن د خپل ځانه شومه مرګیه راشه په دې ژوند باندې ستومانه شومه مرګیه راشه په دې ژوند باندې ستومانه شومه داسې ژوندون دی چې جدا د خپل جانانه شومه ډېر زبردست بهارني مجھے تنګېږي خو نه حاجی نه دا خوشحالي وایي چې مېلمه راغلی ما او راته ما یې کولګولو خوشحالي وو نه نه خوشحالي وو چې ځکه خدا داسې موقع په ژوند کې کله کله راځي که نه چې تاسو خدای پاک نصیب و دلته پرون را سره جلیل شبنم ملو شو حاجی هم د خوږې غاړې سندرغاړی دی زمونږ د پبو بازار ته وته مام سبزي روړه هغه د یادونه ډېر متاثره دي ورته مې ډېر مینتونه وکړل چې راځه ما سره لاړ شه ما سره دا ککوړي ماکوړي دا به درته ورومه خو بس هغه سره وخت نو غریب سترګو مسله وه که نه نه خوب شته نه خندا شته دا چې زما خپل طرز دی جي او موسیقي د غلام علي استاد اکاډین بجې راځي ما ډېر زیات خوښ دي او دا د چا دی لیکس دا لیکس دی دا د لیکس دی الله یو بخښه الله دې لیکس وبخښي ډېر زبردست سړی و خواست کوو که نه چې دعا پسې کوو او دعا په خامخا کوئ ډېر ښه ملګری سړی و د دعاګانو قابل سړی الله دې ولې جنتونه ورکړي امین امین دې ډاکټر شتر ډېر راغلی دی چې څوک خبر نه دی ډېر خرور وړي او ډېر ډېر ځل راغلی موږ هلته به شپې کولې هغه به دلته شپې ورځي موږ یو ځای تېرې کړي دي نو دا چې د لیک صاحب د دې د اخري مقطع راته ووایه بس نه خوب شته نه خندا شته ستا غمونه مې چیړي نه خوب شته نه خندا شته ستا غمونه مې چیړي زړګی مې په سلګو دی ارمانونه مې چیړي نه خوب شته نه خندا شته ستا غمونه مې چیړي لکه کسلواری تو بګار شو ما د مینې لکه کسلواری تو بګار شو ما د مینې تو بګار شو ما د مینې راځي مې په خیالونو کې یادونه مې چیړي راځي مې په خیالونو کې یادونه مې چیړي زړګی مې په سلګو دی ارمانونه مې چیړي نه خوب شته نه خندا شته ستا غمونه مې چیړي الله تعالی دې وبخښي لیک صاحب ډېر ښه یاران یار سړی و لکه څوک یې خفه کړی نه حاجي صاحب هلته مونږ ته به کلي ته راتلو رئیسانو ته راغلی و موږ سره مېلمه شو چا نه ځان یې ساتلی کله کله بنده دا ځینې خبرې چې رایادېږي زمونږ ډېر ښه تعلق نریزي که نه کله ناکله به زما دغه خفګان هم راغی که نه او ما ته بې لیونۍ وې بې لیوني څنګه زمونږ د پروګرام د هغه چې کله پروموټ شو پروګرام منیجر شو نو سوات کې زمونږ شپه و هغې کې واده و داسې په ځمکه ودو نو یو کس تپوس وکړو د دې پروګرام پروډیوسر څوک دی نو دوی ورته وي چې زه دله بل څوک پروډیوسر ځکه نه ورکوم چې زه هم دله څوک مخه نه وایي زه د ریډیو د ټولو ملګرو ډېره مننه کوم چې ما ته ډېر قدرداني راکوي که نه نو الله دې خوشحال لري برحال زموږ ښه وخت تېر شوی دی لازم خبره ده تاوتریخوالی جنګ جګړه به م راغله به م رالو او لرې به شو که نه خو ما ډېر زیات مینو زما استادو بس الله دې وبخښي یادونه یې پاتې دي نو په دې تناظر کې دویم چې دا ماحول لږ غمجن شو نو دا زما د جذبو ترجماني به چې په ما تېر شو قیامتونه دا مجې ویلو که نه ته رانغلې دا راته دا څنګه وایي یو ځل بیا په ما تېر شو قیامتونه ته رانغلې په ما تېر شو قیامتونه
ترانغلی ترانغلی هنگمی دیما شرونا ترانغلی ترانغلی هنگمی دیما شرونا ترانغلی ترانغلی په ما تیر شو قیامتونه ترانغلی ترانغلی. علي ساس ډیره مننه زه ډیر زیات خدای مخ په تک باندې خوشاله شوم الله دې خوشاله لري والله ګران شو بیا په دې وخت بیا ورسو ان شاء الله ځان سره به د سارلی استاد ان شاء الله زوګه خیر ګلاب ګلم راولا ان شاء الله خیر برګل خو پات شو راغله رزوم ان شاء الله او بس غب شپ بم لګو نامو سجیو فنکارو امین امیدو تل الله محمد غاجی مل شوی دی ها او سترګې خیستا اجا او وای چې دغه سترګې خیستا د زوګانه کوي سترګې خیستا مړیږي نه کته مړیږي نه او بل یو مشهوره چې زیره می در باندې تا مې نه چې په مینوي هغه د بل کلی تولیده خاندمه داجی مشهور سره ونه کوي او چې دا د کمزیو د ټل وجی ټل د ټلو ټل وجی دی غلې کله مامور دی مامو خړه اجي کله و ډېر سندري دي ډېر زبردست زبردست جی خان مدر نه یو خان مدر مو سره پر ریډیو کې خان مدر نه کوټو کنه داجی بنه د شو وجی کوزا خبرنه د شو ها ډېر مننه بهالي سي زم ان شاء الله بیا راسم تاسو سره شعر علم جی خوري ده داجی که سنگر دی او او دا راشه یو دوه خبرې خو مو سره جی السلام علیکم ټولو مینوالو ته مو سلام دی مو اجي صاحب وجری ته راغلی او ډېر مینناک سړی دی سوریلا او اسلام اجي او زه بهر علي صاحب خوري ما نه شاعر علي دی شاعر علي سندره مندري سره جی پروګرامونه کوم او پروګرامونه کې ریډیو ټلویزیون کې پروګرامونه جی ریډیو کې مکړی دی اف ام نا جاوید صاحب سره کوهاټ کې کوهاټ زما رور دی جاوید او پېښور نه مې باغ نه کړی وا بند په مدیدان دی ربارا کړی ته په خور ریډیو نه کړی ایوا مکړی دی جی ها نو کوم دا داسې ټلویزیون کې موقع ملاوي دا نو سندره بوي او جی بالکل خو چې تا د دلته لګ اډیشن واخلې لکه سره ته وای نو ماته پته ولګي لکه زه خو په موسیقي نه پیګم خو دومره استادان سره دې سره دا پاتې شو بل ډېر پیګم د خپل طبيعت چې څه دی خوخي وای چې ماته لکه ساده आवाज اندازه ولګي جی بس سازونو سره عادت خو خیر ساز خیر دې به ساز وای پته لګي سرنګ اوچته تیرا غرونه دي ټول د تصویرونو جنتونه دي سرنګ اوچته تیرا غرونه دي ټول د جنتونو تصویرونه دي ملګرو دا نننې پروګرام ځانګړی منفردو نیمه فیل کې را سره متن هم ناسته او په کیمره باندې را سره حفیظ د هم ادب سره پښتو سره ذوق شوق لري نو کیمرمنی هغه کا او جوړی به دا ویډیو تاسو لپاره وسامه نو تر بلې خبرونه د لوی الله پامان لکه غوټه چې د انار خاندي هاي ملګر دغه سیم یار خاندي هو ملګر دغه سیم یار خاندي